حالات دي ولا حالات اوس ډېر نن ګاډ سبا واخلي خو لايف ډېر کم راځي بیا کنه نه دي ته شي دا ویلې اوس کېږي مړه اسې ګپ ما لگاوا کنه اه نه اوس وسمو نن سبا خو لايف ډېر کم راځي کنه یه ولا لږ کې څه غوته نه میږي تخنیکی ستونزې وي تخت نشتون مطلب تخنیکی ستونزې هغه څه مطلب وي آیا هاي پښناس مون غلای مطلب بیمور وی سبل څه خبره وا بل څه خبره بیا په واتس اپ کې جام سره کوو او ګایز ډبل ټایپ کرو ګایز ډبل ټایپ کرو میر ویلکم سندل څنګه زه خو خیم متس څنګه دوستانو ګایز ډبل ټایپ کرو ګایز ډبل ټایپ سر یہ تمہیں دی چیئر جو ہے نا بہت چو چو کرتی ہے گائز ایوری ون گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ہاں بس خیرون ندی دور سے ہوا ہوں زما خلکو زما مینا والو زما ذکر کے ٹوٹو ڈبل ٹیپ کو چسے وکڑا ڈبل ٹیپ کو ٹول تو وچ ڈبل ٹیپ مگر ڈبل ٹیپ دی سوا کا اسلر وی سوا کا سونیا چاہیے دو لا एवरीवन गाइस डबल टैप डबल टैप एवरीवन गाइस डबल टैप शाबाश तक का शांति स्पीड से डबल टैप मलगरी साल गोलों दियो जड़ा वालेकुम सलाम मीना मलगरी वो साल जड़ा साल गोलों दी जाएं जी साल जड़ा मीना कल संदा गाइस हंड्रेड ना ना खमन बोले कुम संग खबर है कभी हाँ मुझे दाने चकराई दी ना ना खमन बोले कुम गाइस 200 भी नहीं 100 वाला 100 वाला 100 वाला अगर चना मिगी अगर चलता भी चना मिगी शकील रुगला भी नहीं शकील जिन्हें तक अलग तो पला रहता दाव हुआ है शकील है तुम अलगरा है शकील सही था और शकील माँ बखियाल के पा, या पाकिस्तान के दबाव से यह चुदविद्री रिजिम पाते थी बेबुजम अच्छी यार तना थे जबरन आ रहा है इंशाल्लाह د کله ته چې کله مې نه سو بو شو ا چې کله مې ثواب بو شو بیا او کنه ثواب ته وګورو ایوری ون گائز ڈبل ٹیپ چلو 1000 ڈبل ٹیپ 1000 لیڈ کر دو ڈبل ٹیپ سے میں مان جاؤں گی تم لوگوں کو چلو شاباش 1000 لیڈ کر دو ڈبل ٹیپ سے ٹھیک ہے ڈبل ٹیپ سے میں مان جاؤں گی کیا بات ہے تم لوگوں کی کتا سودا یو زر پورا کل کنه په ډبل ټیپ باندې زبوم چې بس تاسو نه بل خلک ستنه نه دلته کې پورا دل کای تر بچا دل تر تا و کې دو ته خدا والا دا یی چا کال دا بل ساړا یو بل سوک مو چې سندل په ځان ځای ویل نه پیژنم تای نه پیژنه کنه خو سندل تو خلق پیژنه نه تب خلق نه پیژنه کنه ماتم نه ماته بخای سوق وی چې نه ډیر هغه دو سن میگی خو هغه دو موین علیکم سلام گایز زر پورا کې زر دوستان تاسو ته مونږ د لیټ بو زر پورا کو ډبل ټیپ ته بو پورا کوي نه خو نه ته پیرا کیږي سندل وای کنه سوق وو هغه سن میگی ملګری مو ملګری نو مان خلا و شویتی ویلکم ملګری په 5000 نه پنشمنت دی اوس کې صرف ډبل ټیپ چل رہے اور اپ لوگوں نے 1000 نہیں کیا مطلب کسی کام کے نہیں ہو والله خو بس سوال کو سندل کلا کلا نه پی رکھیږي ویز بو پی رات انشاء الله ملګری ډبل ټیپ وکړ دا کاچ ما سره میچو لگا اتنا اگست ما سره 32 کسانو بس 32 اوس خو 1000 دی کنه اوکے دوستانو ڈبل ٹیپ شروع شو لائیو شیئر کئی ڈبل ٹیپ ورک ڈبل ٹو ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ اونلی گائز ڈبل ٹیپ پین دو زارو تا و نار سی دو سان دال بیا بو چے کو بیا بو درے زرا بند کو ہاں سویٹ تھینک یو ویری گائز ڈبل ٹیپ بند زور ور کے کھا ڈبل ٹیپ بند دیا سنگ ڈبل ٹیپ دمرا پورا سی من دا سنگ اگے ڈبل ٹیپ اس دمرا ما ول دمرا ڈبل ٹیپ ول نہ کی گتا ہوا زما خلق لا سونا سستی قسم مسئلہ دا چ دو ڈبل ٹیپ کم کم کوي دیر سستی کنا ہاں دا ولی ولا نہ پیے گندا چ تو وی نی بس خپلو بو بشی او کی دو موہی مشرا مشرا وعلیکم السلام مشرا ڈبل ٹیپ گائز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ
آینده دی که څه مستر میاند میوان میوان د ګل چوي نه ګټي مستر میوان ځاګل لا دي تیم ولا سفي ستا دبل کیږي او بلال با بلال یې خو سویټ ټینګ کیو کېدو ډبل ټیپ کوي دوستانو ډبل ټیپ کوي ثانک یو او کې دوی نه تر کوم ځا او بزر گیا هلمند ګل وعلیکم السلام دلته Guys, 170 wala maro, 170 wala. Dua zadi na di what what mal gariyo. Thank you, Mr. Bilal. Dostano, 170 wala mana. Thank you, jahar desham, Mr. Lala. Double khushu cho khudaya ki. Indu zaru ne dai, Mr. Bilal gola. Double tape, guys, double tape, double tape, double tape. Tri tamal gariyo. بختی چکور کی سا سندل پا پینشمند گیر غلی یه سندل مستر دادران گوال ویل کام در گیا مستر دادران لالا مننا مشر بلال دا ویلی بیا دومره زر کام وقت لری دا بیشتر تری ایک خدای دی شک ارمان گوال ارمان جان صدر تجادای ارمان گوال یار ارمان ملګریو ټول د خپل ټول څنګه کومې نوال یې ملګریو سلاب ګل سلاب برخان خیل مننه ملګریو ټول هغه د سپلو کای خدای دې شکا خدای دې شکا خدای دې شکار ارمانه ک عمرانه ارمان د غلی شمه په دنه صفای صاحب ملګریو د سپلو کای ارمان ګل د سپلو کای مشتر ارمان خدای دې خکا سندال پنشمن بچی وی ارمان خدای خود خکا چه خشه سندل و سندل پنشمن بو چه وی لکه چه خوب نویر جا گشویه خوب تر نستم امو خوب است اول جی رازی ما اول جی چلو را بشم آخ ای تو جار شم سندل پنشمن نم سندل برخ می ونیسی چه رگ ده تا واکی سما سی آئی؟ تین چو پسی رات میں دارت چی چی رکھ دیتا ہوا کسی ہم پس ترگو سی رات چی شدی آئی؟ بدن نی خدا آئی دی مرکا چی مرشی چی بدن کی دی دارت بھی اللہ دا دارت چی تاو رکھنا کس اندال خدا آئی دی مرکا چی مرشی آج اکی بکی نی چرگی نو من آگا اوزینا بکی سیاہ خان ویلکم سرگنی جتنی یو خوزما کرسائی تو چی گرز درسی کم وزو نکی آج که با جگه گا چی تک گی آئی بچه دا دا سکی دا کرسائی دا پینشمن چی شای پوا کام ملگاریو دا آغا سندال داشت میں ٹھیک ہوا بتا سندال اغوان تیک لاس دورا با دستار کا داشت وائی چه کلیلا ڈیتا شوان کلیلا ڈیتا شوان کلیلا ڈیتا شوان دویان دا پینشمنٹ دائی چه پدا پیز دادا اینی بوٹوٹ پیس والے گاوے خجی دریان دادا چه پسا والے اول دوول چه چرگی وزونا بو بوسی باید اوویل چه پی چرگی وزینا چه بسی بیا بو آن دیارو کاوے خلا ساما ککنا تا چه لکس لیوٹ بڑاو شی تو خلا بیوی تشی نه خدا غزه که غم شی کنه غم بچیا سر بده سپین کم نه سر بده سپین نکم سری سر بده در نه لگ کم پخلا خود تیزی نه چا ویلاز کلیلا پوزی بده گرنگ بیجی سپاکا نشتا آس پلتر ده ده ولی دو تا تیشو ووه ده زیکی نشتا ای چا آغا سندل او فلتر ولی لگا ویتا والا خدا دو چه د دنیا بدرانگم چه دا و نلگوام خالا کرنه تختی والا که تا والا دازه کرتا که نی خب ماو که گرنگ بیجی تو والا اور دا ماستر سڑای تو نبرنگ آغا دا بیا بیجی آغا دا رو تل آغا پیز نلش کی بیجی دا سی وکا نشتا نیم زی غنم نا ترائی وکا دا ترائی وکا ارمان جانا منن نا تا ترائی وکا دا سی منن نا مستر دادران بر منن نا تا کسی داگه من سپی نشمند پا که جگه شا زکام ما تا لگه دل گرنگ دانا بایی دیتا میلی و دیخو یوری پا داوالی پا دانس هست را بلاخ کلیل
او په دې دولي په کا کې ما زکام ما ته لګیدل ګړنګ تا نه بای چې دولي دا چې کله سره وځه شو د دې بیا د زکام ورو کوم چې دا په زړه غته نه ته چې مو سره مخ مخ شې زته دا پیزه کټ کوم چې تونه د ګړنګ نه بي جی بیا.